سلام و وقت بخیر به برنامه خط کابل خوش آمدید. مقامات ولایت هلمند میگویند که اردوی افغانستان با یک نیروی نسبتاً منظمتر و مجهزتر شورشیان در ولایت هلمند روبرو هستند. در همین حال گفته می شود که جنگ شدید در ولایت هلمند صورت گرفته است. مهمانانم در این برنامه آقای عبدالحی آخونزاده و همچنان آقای صمیم ولی پیشین پکتیکا با ما هستند. مهمانان بسیار خوش آمدین. آقای آخونزاده، در آغاز میخوایم بپرسم آنچه که بحث قطعه خاص طالبان مطرح می شود و آنچه که بحث جنگ نسبتاً شدیدتر از روزهای گذشته در ولایت هلمند مطرح می شود، حکایت از چی چیز دارد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو ته محترم والی صاحب، صمیم صاحب ته او ټولو درنو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. د هلمند جنگ تقریبا د طولانی جنگ دی، تقریبا 12 کاله کېږي. 2015 کال څخه شروع شوی تر دننه پرې په هلمند کې معنی اتمن په نقاط کې په ولسوالۍ کې د هلمند جنگ اتمن ادامه لري او تر دننه ورځې پسې دام تر اوسه پسې دا جنگ نه دی ختم شوی. او دا شپږم وار دی چې خپل د لشکرګاه ښار داسې د غټ تعدید سره مخامخ کېږي چې جنگ راځي په لس کیلومتري یا نه کیلومتري کې د لشکرګاه دروازو ته رارسېږي. دا شپږم ځل دی. خو هلمند ته هیڅ هغه اهمیت چې هلمند لري، هغه موقعیت ستراتیجي چې هلمند لري، او هیڅ په هغه ډول د مرکزي دولت څخه په هیڅ وخت کې صحیح توجه نه ده ورته سوې. حتی حالا توجه جدي به هلمند صورت نمیگیره از سوی حکومت مرکزي؟ معنی هیڅ وخت تر دا اوسه پسې دغه خبرې تر راکړلم، تر اوسه پسې یو بنیادي اساسي کار په هلمند کې نه دی ترسره سوی. د امنیت په بخش کې هیڅ یو خاص توجه نه ده ورته سوې. معنی طالب هم داسې نه و چې طالب بس اول ور چرالی، طالب هم دومره قوي و، خو کرار کرار چې وخت چې توجه ونیسي او د هغو ته ځایونه ور پرېښول سي، اتمن هلته دغه خپل جبهې پر ځای کې. اوس په هلمند کې طالبان داسې نه دي چې یو ګرو دی، یو ګروپ دی، هلته جبهات دي. معنی هر هلته دا جبهات دي چې هغه کولی شي څو ولایتو ته د هلمند دغه جبهات څخه تشکیل وکړي. معنی هغه په ډېر کافي ډول نیرو هلته پروت دی. او هلته د دوی د ټرېنینګونو کوم هلته خپل کورسونه هلته شته چې دوی ته ټرېنینګ ورکوي د انتحاریانو یا د نورو مسایلو لپاره. او هلته د مواد مخدر په فابریکې جوړې دي چې هلته د هغو څخه هغه خپله 24 ساعت چلنج دي، تریاک دغه کوي، په نورو شیانو باندې اړې هلته فابریکې دي. نو دا داسې یو ځای دی چې زه فکر کوم چې په افغانستان کې یو مهمترینه مرکز دی د طالب او د هر تورستي ګروپ لپاره، لکه هلمند غونچې دی. تاسو ګورئ هلته څو سیمې دي چې یو ځای د طالب په کنټرول کې دي. مساکله، بغران ولسوالي دلته پرته ده، دلته بس سمنداور سیمه ورسره پرته ده، ټول طالب په لاس کې ده. دلته مساکله دی، دلته نوزات دی، دا ټوله په یو طرف کې یو منطقه ده، دا ټوله طالب په لاس کې ده. معنی په دې کې په مابینځ کې چی نشته. معنی په دې کې 1% حکومت حاکمیت نه لري په دا ټوله منطقه کې. نو دوه غټې پراخه سیمې چې دا هغو ته وریلا کې هغه دوه د مواد مخدر څخه دومره پیسې بیا لاسته راوړي. هلته د برق نه دی، د برق د عواید ټیکس طالب اخلي، هغه څه پیسې راوړي. جوشو کې بیا بل ولسوالۍ په کنټرول کې، دغه ریګستان هغه چې د پاکستان سره سره دم لري، هلته بیا موږ معدن لرو په نام سنګروخان ډبره ده. دا ټوله ډبره راوځي هم طالبان د تجارت څخه کمیشن اخلي. مثلا هغه بیا وړي په کراچۍ ته هلته خرڅوي. نو دا داسې مهم جنگ مواد مخدر و جنگ معدن است در ولایت هلمند. تا جنگ که حالا برای گرفتن قدرت باشد، بالکل تو دا ډیر غټه وایدی. من دا دونه داسې وایدی چې په افغانستان کې په هیڅ ولایت کې دوی لاس نه سره وړل. دوی په کندهار کې، په کندهار کې شي راوي لاسته. هلته نه د غصد معدن څه، یا بل ولایت کې، بل ولایت کې، هغه چې موږ مقایسه کوو هلمند ډیر اهمیت لري. او بل په هلمند کې ویل طالب دومره زورور دی. بیا بل یو عوامل یې بل هم شته چې هلمند کې طالب نفوس هم لري. د طالبانو په رژیم کې دا دی ویل صاحب هم ناست دی. د ټول حکومت چې دا چلی دی رابر چې د لغه د هلمند خلکو سو د کندهار سره وای نه بل ولایت سو. اول هلمند دوم روزګانو دریم کندهارو. معنی هغه په هغه وخت کې هم دوی طالبانو ډیر غټ نفوس درلود. د هلمند څخه وخت چې امتیاز رهبری دی ولایتي هلته اتمن نفوس لري. معنی هلته په هلمند کې طالبان ډیر بانفوسه خلک دي. معنی خلک ورسره همکار هم دي، خلک هم لري. داسې نه ده چې هلته دغه دي. او هلته خارجیان هم ډېر سرمایه ګذاري پر طالبانو باندې کوي. معنی خصوصا ایسای چې هغه خلک داسې خلک دي چې هغه کولی شي د هغو څخه ښه استفاده وسي او مهم ستراتیژي موقعیت لري. او هغه ورته ښه دوی هر څومره چې دوی وغواړي د هغو څخه هغه رقم کار اخیستلی شي. په دې خاطر دوی ډېره مخه پاکستان هم هلمند ولایت ته راړولې ده. او دا جنګ چې پورته کښته کېږي، نو وخت کې چې زموږ امنیتي ځواکونه په دفاعي حالت کې د لشکرګاه څخه وروځي، نه منطقه ټول ور پریشي، نو طالب مجبور کیږي چې راځي بدل شکرګا دروازې ته بدریږي. ځکه چې دوی باید دلته دوی حمله نه دي کړې پر طالبانو باندې چې هغه دته وخت پیدا نه کړي چې راځي شکرګا. تشکر آقای سمی. موضوع مهم این است که در چندین ولایت افغانستان عملا جنگ وجود دارد. حکومت افغانستان درست هدف قرار داده نمیتونه دشمنان خود و مردم افغانستان را، یا نه مسائل دیگر است. از نگاه اینکه مسائل استخباراتی منطقه، مسائل استخباراتی کشورهای همسایه و همچنان
دستان خائنان ملی در درون نظام افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته محترم وکیل صاحب ته ټول لیدونکو ته سلامونه او نیکیلی. ګوري جګړه وګده سوه او پیچلې سوه. کله چې جګړه وګدیږي نو هلته بیا پیچلې کیږي، مغلقه کیږي، نو دلته دا چې تکتیکونه هم تغییر کوي. په دې وروستیو کې تر کومه حده چې زموږ معلومات دي، کله چې د ملا منصور له منځه ځي او ملا هیبت الله اخندزاده د طالبانو مشر کیږي، له ده سره د حقانی د شبکې مشر سراج الدین حقانی مرستیال ټاکل کیږي. دلته دا چې د هغو واکونه زیاتیږي او په جګړه ییز ډګر کې هغه ټول واک سراج الدین حقانی ته انتقالیږي. او دلته معلومات دادی چې اوس د طالبانو جنگیالي په هغه منظم یعنی یو منظم تشکیلات لري، ټریننګونه ورکول کیږي د یو کنډک په حیث، حتی د یو غونډ په حیث دغسې نظامي تشکیلات یې ورته جوړ کړي دي. نو کله چې افغان امنیتي ځواکونو مسؤلینو دا خبره کړې ده چې له یو نوه مسلکي کسانو سره د جګړه ده، دا واقعیت لري، ځکه تکتیکونو هم تغییر کړی ده او تعلیم و تربیه هم د طالبانو تغییر کړی ده، جګړه مغلقه شوې ده. بل دلته دا ده چې د افغانستان امنیتي ځواکونه سرتیري په مجموع کې قربانۍ ورکوي، قربانۍ او په نتیجه کې دا وطن ساتي او ساتلی ده. متاسفانه په لوړه کچه باندې په نظامي برخه کې هم دغه واک ډېر انحصار ده، هر څه خپله اعلی سرقومندان په لاس کې اخیستی دي. او دا موضوع داسې کړې ده چې تر ډېره بریده قومندانان داسې په مسایلو کې بې واکه ښکارېږي، چې ښه بېلګه یې د قهرمان څرګندونې دي په دا وروستیو کې چې دی د ولسمشر لخوا کللی و هلمند ته، هلته یې په اصطلاح د جګړې لپاره قومندان ټاکلی و، او دی دلته ډېر د یأس او ناامیدۍ خبرې کوي. دا هغه څه دي چې له لویه سره د افغانستان حکومت هم په مسایلو کې، یعنی په مدیریت کې تر ډېره بریده، لکه څنګه چې لازمه ده نه ده توانېدلی چې مدیریت کې جګړه، او بل دا ده چې طالبان ورځ تر بلې په یو متبادل شکل جګړه کوي، او هغه څوک چې د افغانستان د خلکو دښمنان تمویلوي، حمایه کوي، هغوی عملا په جګړه کې ورسره دي، لیدل سوي دي، تجهیزات یې مدرن سوي دي، په اصطلاح هغه تکتیکونه یې مدرن دي، ټریننګونه یې مدرن سوي دي، یعنې نوي سوي دي. دا هغه څه دي چې جګړه یې پیچلې کړه. او بل دلته دا ده چې لکه مخکې چې اخندزاده صاحب وویل، هلته خلک وضعیت ته ګوري چې په دې ساحه کې څوک حاکم ده، او کله چې هر څوک حاکم وي خلک د هغو طرفداري کوي. نن په هغو ساحو کې چې عملا طالبان حاکم دي، هلته خلک مجبور دي د هغوی نه اطاعت وکړي، حمایت یې وکړي. آقای خونزاده، چه قدرت های در درون حکومت و نظام افغانستان هستند که جنگ هلمند را حمایت می کنند به طرفداری از مخالفان مسئله حکومت، یا نه کسان نیست اینجا؟ واقعا داسی مشتم دا شک پیدا ده چې د هلمند وضعیت د حل لاره پیدا کول ول نه پیدا لاره نه پیدا کیږي. نه زه به مثال بل درکم، تاسو وګورئ دوه ورځې مخکې په هلمند کې تاسو خبر یاست د لشکرګاه ښار د سکوت سره تر دا اوسه پسې هم جنګ روان دی، پلس کیلومتر کې هم د سکوت سره مخامخ دی. یو مهمه جلسه جوړیږي د هلمند په بغل کې کندهار په ولایت کې، او وزیر داخله، وزیر دفاع او قومندان عمومي د ناټو هلته جلسه نیسي. آیا په داسې شرایطو کې دا جلسه چې په هلمند کې نیول شوی وه شو که په کندهار کې، چې هلته ستا د سربازانو مورال د لاسه ورکړی او هغه د طالب پسې راځي او دوی راځغلي ځینې، او دوی ځي په کندهار کې جلسه نیسي؟ دا په دې معنی ده چې هلمند ته دوی هغه ما مخکې وویل هغه یو د دغه چلند ورسره کوي. من دوی کله چې غواړي چې دا جنګل ته ادامه پیدا کړي، نه که چیرې داسې نه وي، نو دا جلسه خو په دغه ورځ هم نیول، خو په کندهار په هلمند کې به دې نیولی وای، هلته به د عسکرو مورال هم دغه سوی وای، قوي سوی وای، هلته به د نږدې څخه دا حالت هم کتلی وای چې وضعیت څه رقم دی. بل دا درته هم اوس اتمر صاحب په جلال آباد کې پر یو ولسوالۍ باندې دغه اوس ول د خپله ولاړې هلته ناست و، هلته په لغمان کې چې یو کوچنی خوش سوی دی هلته ورځي، لیکن هلمند ته بیا څوک توجه نه کوي، هلمند ته بیا نه ورځي. ولې هلمند ته رئیس جمهور مو ولاړی،
ول اول چې اول ورده تالیف مراسم تر سره کول زب اول سفر بزما هلمند تي اول سفر بزما هلمند تي او په دوم ورځ بم زیدم هلمند ته په دوه کال کې ولانه لاخر چې ولانه هلمند ته په نظامی اډه کې په شورا کې ښته سو یو نیم ساعت په شورا په نظامی اډه کې مشتیر کړل موجم بوتلولو موجم تشریپاتی رقم لاړو او دوی خبر ته مغوښ ونی وای نه تخلق و نه کول سونه و نه سپنجری و نه آلو یو څو پالیکاپټر کې څو خلک راوستلی و هغه دغه د سپتونو وکړه د تر ولار سول تاسو وګورئ چې وضعیت څنګه سو ولې مثبت تاثیر ونه کوي ځکه چې د سفر صحیح سفر نه و چې څوک جوړ جمهور په دوه کال کې خپل ویزه زم بیا دی په نظامی اډه کې کښینی نو خو نتیجه دا خو چې وسره لشکرګاه شهر نیسی باید د سفر خو دغه یو ځان سره یو خاص تاثیرات درلودل یو خاص مثبت اغیزه باید پر د هلمند پر وضعیت کړی وای ځکه چې هلمند دوی صحیح نه درد کوي صحیح نه برسې کوي دا اوس هم څوک نه دي تللي ما ورته وویل هلته کندهار کې ځي جلسه کوي هلمند ته نه ځي اوس بیا څوک استول دي چې ولاړ شي ارزیابي کې ارزیابي ته په داسې وخت کې ارزیابي کېږي اوس خو دې ته ضرورت چې دلته باید ژر عجل پله خو طالب لیرې شي لشکرګاه څخه بیا صحیح ارزیابي وسي صحیح کار وسي نو دا هغه مشکلات دي چې واقعا موږ ته شک پیدا دی چې مرکزي حکومت په دې کې یو سیاسي معامله غوندي شکل دی او هلمند ته توجه نه لري. تشکر آقای صمیم. در نزد مردم افغانستان و هلمندی ها همین سوال خلق میشه که زمانی که از یک گروه منظم طالبان سخن به میان میاد در کجا آموزش دیدن؟ چه کسان اونا را به هلمند رسان؟ آیا در هلمند زمینه های تجهیز اونا فراهم است یا نه از کشورهای بیرونی اونا تمویل و تجهیز میشوند؟ چرا حکومت مرکزی و حکومت محلی در ولایت هلمند نمیتونه که مهار بکنه کورس های آموزشی و دستگاه های آموزشی طالبان را چه در هلمند باشه و چه در ولایت دیگر؟ ګورې د څو ورځې پر رسنیو کې دا خبره پزغر د باندې څرګندېږي چې د هلمند شپېته سلنه خاوره د مخالفینو په لاس کې او ممکن تر دې هم زیاته خاوره د مخالفینو په لاس کې نو بنان په دیرس یا پنځه دیرس سلنه خاوره باندې حکومت حاکم ده نو که حکومت دا توانایي درلودی او دوی په هغو ساحو کې چې اوس حاکمیت نه لري حاکمیت دولتي حاکمیت تامین کړی وای بیا به دوی د تروریستانو یا د مخالفینو د مرکزونو د محوه کولو توانایي هم درلود د دې تر څنګ چې په هلمند کې دننه د ټریننګ مراکز لري او دالت حامیان راځي دالت ټریننګي ډیورن لکرخي اخوا ته په کوټه کې په وزیرستان کې په حتی په د اسلام آباد په شاوخوا کې په راولپنډي کې دغه تروریستان آقای صمیم دقیقا حکومت افغانستان جنگ میره در داخل خانه خود چرا مرزها را محکم نمیکنه تا اینکه از کشورهای بیرونی تروریستان وارد خاک افغانستان نشود حتی فضای هوایی در دست حکومت افغانستان نیست و اگر تیاره یا هلیکوپتر همه از جناب پاکستان اینجا وارد میشه هیچ کس سرش خبر نیست حتی بسیار مقامات خاین در دولت افغانستان است که در دفاع از اونم پاکستانی ها قرار میگیرند کوری دغه ډیورند کرخی د ټولی کور کول او پوشش په دوه اوسنی امنیتی ځواک په کمیت باندې بیخی غیر ممکنه ده مهمه دلته ده چې د افغانستان حکومت په نړیوالو باندې په ستراتیژیک ملګرو باندې فشار وارد کی چې هغه څوک چې ماته مخالفین ټریننګوي او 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 په منظم قوت باندې راته اړي او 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 مدرن تجهیزات او وسلې په اختیار کې ورکوي ښه خبره بدلته دا وی چې د افغانستان حکومت په دغه موضوع باندې ډیر فوکس وکړي په دې ورستوي کې ګوري تاسو په جریان کې اس ځینې کارونه چې وسول یا په نړیواله کچه یا د افغانستان خلکو او حکومت چې غږ پورته کو چې زموږ اصلي مشکل له پاکستان سره ده د پاکستان له استخبارات او له نظامیانو سره ده پاکستان یو څه د انزوا خواته ولاړ یعنی یو څه رسوایی را پیدا سوله واقعیتونو باندې جهانیانو تمرکز وکړو تماس ونیو ښه خبره دا وه چې دلته موږ لا ښه ډیپلوماسي کړې وای موږ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ته دا شکایتونه پسې رسمن ورکړي وای دلته به وای چې په پاکستان باندې به فشارونه زیات وای او د تروریستانو د تمویل منابع باید بند شي یا هغه څوک چې افغاني طالبان دي د افغانستان له حکومت سره جنګیږي اصلا افغانان دي دا د خپلې خاورې راواړي دلته دې راسي کې له موږ سره جګړه کوله کې له موږ سره سوله کوله کې هر څه کوله بیا موږ سره پیږو اما متاسفانه په دغه رقم باندې چې هلته تمویل منابع د ستونزې به وي سپاسګزارم آخوندزاده آقای قهرمان که قبلا نماینده رئیس جمهور یا مدیر جنگ ولایت هلمند بود او میگه که بسیاری از مقامات در ولایت هلمند دزدان هستند
تل و تجهیزات نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان را به فروش می‌رسانند. سلاح نیروهای امنیتی افغانستان را به فروش می‌رسانند. میگوید از این رو است که جنگ در ولایت هلمند پیروز نمی‌شود و میگوید که مرزها در ولایت هلمند باز است. شما می‌پذیرید؟ پساد واقعا نواز په هلمند کې نه په ټول افغانستان کې غټ عوامل دی چې طالبان ته قوت وربخښلې دي او نن چې موږ دشمن ډیر قوي دی مغه زیات چې واقعا مغټ مشکل چې دی مغه د پساد لاس دی ځکه په هلمند کې به خې ډیر زیات وي ځکه چلته د سربازانو اندازه زیاته ده ځکه یو کل اردو دی 3000 او 3500 پولیس ملي او سرحدي او دادي تقریبا 3000 تعداد ته رسیږي نه څلور ډیر زره درو ډیر زره وخت کې سربازان ته وجود لري د دوی د تیلو عائشه او شان په ډیر غټه کچې په دې کې هیڅ شک نشته چې په دا په تیلو کې واقعا ته په دې کې فساد سره د دوی په عائشه کې په او فساد سره په خیالي خیالي د پولیسو کې فساد چې اردو یا خیالي چې ته وجود نه لري په تشکیل کې یو شی دی او په موجود بل شی وینه دا هغه مسائل دي چې زیات موږ امنیتي سربازان ته وخت تلپات هم دغه د لاسور ور دیږي ځکه په پوسټ کې د تشکیل د 50 نفر یو د پښکنولي لس نفر طالبان چې پراسي لس نفر مقامت نشي وسره کولای ټول شهیدان سي دا د چا د لاس د هغه ضعیف مدیریت لاس چې هغه په غرابران چي دي او دا پیسې د یوازې کلمن کې نه دا تر دغه مقامت د کابل تر مقامت پیسې دا پیسې را رسیږي او غټ عوامل بل هم دا دي چې بوش په هلمند کې کومندانی پوسټې ځین ځایونه ګرځي په پیسو په مقابل کې خرچيږي هم دا او دا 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 یوازې دام په هلمند نه دي دام تر دغه کابل په سیده مرکز مرکزی حکومت په دې کې زیات ګرم دی مسولیت ځکه چې دلته ټوله تینه دلته کېږي پورته کښته کېږي نو واقعا د هلمند جنگ یو بخش هم دا فساد دی چې فساد دلته فساد ډیر زیات دی او فساد طالبان ته غټه زمينه برابره کړې ده ځکه چې دشمن خو ستاسو د ځې په نقطې څخه استفاده کوي وخت چې ستاسو سرباز تاوینې ستا قومندان خیانت کوي رشوت اخلي پیسې اخلي د تیلو سوداشي څخه د اسکر د ماش څخه دی څخه د ته بده بغا د اسکر به کله د څخه به بریږي کله بغا په جنگ کې به د مورال ور کولای سي غته کله به دغه کولای سي چې دغه څخه صحیح وقن به استفاده وکي په جنگ کې ځکه هغه د په اصلیت پوي خپل د مشر وا چې د مشر په اصلیت پوي چې مشر مې دغه د خوغم مغم پس زغلی هم په دغه پیسو پس ګرځي وني وقن د علم په جنگ کې فساد فساد په امنیتي بخش کې وقن ډیر من په تاثیر ځان سره درلودل او په ټول افغانستان کې لري کچیر په نورو وزارتو نور کې د فساد د فساد وجود ولې دومره من پیتا سرات پر وزارت پر شینه کله پر امنیتی سکتور کې تشکر آقای سیم شما میبینید که در هلمند جنگ است در زابل جنگ است در سرپل جنگ است در فاریاب جنگ است در کنر جنگ است در بدخشان تخار و قندوز جنگ شدید جریان دارد آینده این حکومت را چگونه پیش بینی میکنید با همه این جنگ که در سراسر افغانستان برای افتاده توسط هر گروه تروریستی و شورشی تحت هر نامه که باشد ما در توس جګړه ډیره پیچلې ده او زموږ امنیتی سرتیری امنیتی ځواکونه مو هر ورځ ډیره قرباني ورکوي او د قرباني په نتیجه کې د وطن ساتي خو دلته د حکومت خبره تاسو مطرح کړه خبره بدلته دا وی چې حکومت خلکو ته جوابګو حکومت ووسی او دا ولسونه او دا خلک په دې حکومت باندې اعتماد وکړي بل مرغه د خلکو او د حکومت ترمنځ اعتماد لمنځه تللی ترڅو چې ولسونه له حکومت سره ونه دریږي د حکومت حمایت ونه کی او د مخالفینو په مقابل کې ونه دریږي خپل د حکومت په دې صورت کې په خطر کې متاسفانه حکومت تر اوسه نه د توانه د لست خلکو کې نه حاصل کی کله دغه لړۍ دغه سي دوام ولري لکه چې وسی لري په دې هواد کې نه یوازې دا چې د حکومت لپاره خطر ده بلکې د هر افغان لپاره خطر ده ځکه د موږ مقابل لوري د افغانستان د حکومت مقابل لوري یا د خلکو مقابل لوري یا د افغانستان د خلکو دښمنان تر ډیره بریده و و و و و و و هیڅ قانون ته تابع نه دی اعتنا نه لري که خدای نه خواسته بیا ولایتونه سکوت کوي یا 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 حکومت له چیلنج او له مشکل سره مخ کیږي هر افغان وګړی پکې متضرر ده او د بدبختی خواته ځي ځکه چې تصویرې په دې جګړه کې اوس عملا ولسی خلک او ملکی خلک ډیر متضرر دي کورد دی ورانیږي موټر د دی په مین باندې خيزي انتحار په دی باندې کیږي یعنی هر برت سکی کی دی په قربان شکر آقای اخونزاده رای حل جنگ ولایت هلمند در چی است 12 سال است که جنگ شدید در ولایت هلمند در یک ولسوالی نه ولسوالی دیگر عملا و شدید جریان دارد د هلمند وضعیت خو یو خو عجل اقدامات چې وسته او یو موقتی اقدامات یو د انده د پاره دایمي بیا غبه جلاده حل لار حل لار د وس وسنی لار خدا د چې
باید عجل ته اقدام وسی اول ته د خارجان سي کومک غوښتل سي او اوایي بخش کې د خارجان کومک به اوایي بخش کې ډیر سي مثبت تمامي جلته او دا وسم چې طالب ډیر پیشرفت د لشکرګاه شرط نس کولای مغه وجم دغه د خارجان الته بمبار کی پرغو منج او دا غو مخې نیولې د کدانه وي ز فکر کوم چې وس په لشکرګاه شارم د سکوت سوي او فکر نه کوم چې د غزمو امنیتی ځواکونه بده د شرط ساتلې وي اگر توجه جدي نشود به هلمنچ کچيري جدي توجه نس خو تاسو ویني چې لسکلمتر کې د یو شار جنگ او لسوالي هم ټول سکوت وي نو خوغه وسم موږ نو سوال چې هلمن موږ د لاس نه دی ورکړي کچيري موږ د لشکرګاه شار په دې معنا بولو چې د هلمن ولازم په لاس کې د خدا غلط خبر ځکه چې لشکرګاه خپل یو ولسوالي غونډه ده نو چې ټول ولسوالي سکوت وي چې په ساده مناطک د غو په لاس کې وي او موږ چې هلمن سکوت نه دی کړی دغه خو بیا هم او یو دایمي دایمي باید دلته صحیح مدیریت رامنځته شي او د هلمنديان د غو د هلمنديان څخه کار واخیستل شي او په دې مدیریت باندې صحیح غور وشي چې په نظامی ادارو کې باید موږ څنګه خلک اشخاص پر ځای کو او د فساد مخالته ونیول شي وخت چې د فساد مخونه ونیول شي بیا ته پرسونل هم نشي زراولي اوس په درو درځره نو پورې کې په علمي کې 15000 وزور نه لري نو اول خبره دغه ته د حاضر ک نو خپله ته باید صحیح مدیریت او د فساد مخونه ونیول شي هم په ملکی باش کې هم په نظامی باش سپاسګزارم آقای عبدالحی خانزاده او آقای محب الله سمیم از حضورتان در برنامه خط کابل تشکر از شما بیننده تا فرصت دیگر خدا نگهدار اما بعد از وقفه کوتاه همکارم تعداد از روزنامه ها را به خانش گرفته تماشا کنید سلام من رازقیار هستم شما بیننده مرور بر روزنامه ها و پایگاه های مهم اینترنتی امروز هستید شدت گرفتن درگیری ها میان نیروهای امنیتی افغان و افراد گروه طالبان در ولایت هلمند در روزهای گذشته از مهمترین اخبار در کشور بوده و امروز نیز بیشتر روزنامه ها و پایگاه های اینترنتی سرمقاله ها و مطالب تحلیلی خود را به همین موضوع اختصاص دادند نیروهای امنیتی افغان در ولایت هلمند با قوای خاص طالبان می جنگد. مقامات در ولایت هلمند می گوید اردوی افغانستان با یک نیروی نسبتاً منظمتر و مجهزتر شورشیان در این ولایت روبرو می باشد. در این حال یک فرمانده طالبان نیز در تماس با آژانس خبررسانی اسوشیتد پرس موجودیت این نیروی آموزش دیده خاص در جنگ را تایید کرده است. این فرمانده طالبان که نخواستن نامش افشا شود با آژانس خبررسانی اسوشیتد پرس گفته است که سرقته یا قطعه سرخ طالبان متشکل از تقریبا 300 جنگجوی نخبه می باشد. روزنامه جامعه باز نیز به همین موضوع پرداخته است و نوشته است که جنگ در هلمند اقتدار یافتن گروه طالبان و سودای تسخیر لشکرگاه از سوی این گروه عوامل بسیار دارد. مهار کردن طالبان در این ولایت صرفاً با سرکوب در میدان نبرد ممکن نیست. باید مجرایی که طالبان از آنها تغذیه می شود و تقویه می شود مزدود شود. حکومت ناگزیر است که اصلاحات به میان بیاورد که رضایت قبایل ساکن در این ولایت را به دست بیاورد و از این طریق پایگاه مردمی طالبان را نابود کند. به نظر نویسنده سرکوب طالبان شدید نظامی سبب خواهد شد که آنها فرصتها و امکانات جذابی که برای قاچاق مواد مخدر دارند از دست بدهند. روزنامه سرخط سرمقالش را زیر عنوان حکومت دوسره و تذکره های دوسره نوشته است. سرمقاله نویس می گوید که اینکه در تذکرات الکترونیکی کلمه ملیت و دین گنجانیده نمی شود اما در کپی دیگر آن بیش از 30 مورد ثبت می گردد. هیچ منطق ندارد. در سرمقاله آمده است که افغانیت هویت همه باشندگان افغانستان است و بدون در نظرداشت هویت ملی نمی توان شناخت خود را حفظ کرد. روزنامه نیویورک تایمز اظهارات آن عده از منتقدین حامد کرزای رئیس جمهور پیشین کشور را نشر کرده که میگوید حامد کرزای در پی راه اندازی حرج و مرج در حکومت کنونی است. نیویورک تایمز می نویسد حلقات نزدیک به رئیس جمهور اشرف غنی انتقاد می کند که حامد کرزای از هر لحظه بحران ها برای رسیدن به قدرت و یا هم برای به دست آوردن حداقل امتیاز استفاده می کند. روزنامه در ادامه می نویسد در مصاحبه ها، دید و بازدید ها و بحث های مختلف به نظر می رسد که کرزای هنوز هم مانند یک رهبر حاکم فعالیت می کند و با رهبران جهان ارتباط دارد. و روزنامه گاردین چاپ بریتانیا در مورد هدف قرار گرفتن سیاحان خارجی در افغانستان مطلبی را نشر کرده است که در آن آمده است 5 سیاح خارجی به روز پنجشنبه در ولایت هرات زمان زخمی شدند که موتر حامل آنها هدف تیراندازی طالبان قرار گرفت. به گفته روزنامه این 5 سیاح
شامل گروه سیاحتی بودند که در آن 8 بریتانیایی، 3 آمریکایی و 1 جرمنی برای دیدن مناظر افغانستان به این کشور سفر کرده بودند. گاردین می نویسد حمله بالای موتر حامل سیاحان در ولایت هرات افغانستان توجه سیاحان را به خود جلب کرده است که در پی ماجراجویی‌اند. از همراهیتان تشکر. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.